دغه کاربندیز نن د صوبې په ټولو عدالتونو کې ترسره سو چې د وکیلانو د اتحادیې د بلوچستان بار کونسل د عالي محکمې د اسوسیشن او دغه ډول د کوټې بار اسوسیشن له لوري اعلان سوی و. وکیلان و عدالتونو ته پیش نسو. هم له دغه سببه د صوبې په ټولو عدالتونو کې نن قضیې په ټپه باندې ولاړې وې. د صوبې له لورو پرتو سیمو څخه عدالت ته راغلي خل له سختو مشکلاتو سره مخامخ وو. د بلوچستان د وکیلانو د اتحادیې مشر جمیل بابي وایي سف امریکا ډیوریډو ټلویژن ته وویل چې موږ د بشري حقوقو د مدني ټولنې بشپړ ملاتړ کوو. د ده په خبره چې دغه کاربندیز د سوات د پیشي او په لاهور کې د دوو وکیلانو د وژنې په ضد دی. سوات مې دو دن پهلے سیول سوسائٹی نے ایک احتجاج کیا تھا تو وہاں کی پولیس اور جو حکومت ہے خیبر پختونخوا کی انہوں نے بجائے ان کے مطالبات تسلیم کرنے کے الٹاؤں کے خلاف انسداد دہشت گردی کے دفعات کے تحت جوٹی ایف آئی آر درج کی. پسوات کی دوی ورځې له مخه د مدني ټولنې په ضد باندې د غزای پولیس او خیبر پښتونخوا حکومت د دوی د غشتونو د منلو پر ځای باندې د دوی په ضد باندې د تراګرۍ د دروغو قضیه ثبت کړله. تو وہاں کے مکلا نے بھی آج ہڑتال کی ہے. ہم نے بھی سول سوسائٹی اور مکلا کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پر ہڑتال ہوا اناؤنس کیا ہوا ہے. د غزای وکیلانو هم کاربندیز کړی وو. د غزای د مدني ټولنې او د وکیلانو له دوی سره د خواخوږۍ لپاره موږ هم د صوبې په ټولو عدالتونو کې کاربندیز کړی دی. هم له دغه کبله موږ و عدالتونو ته نه پیښیږو. د مدني ټولنې غړو هم د سوات د پیښې په کلکو ټکو کې غندنه وکړله او ویې ویل چې په جمهوریت کې و هر کس ته د سوله ییز احتجاج اجازه سته، خو حکومت سوله ییز احتجاج له تراګرۍ سره نښلوي. د وکیلانو اتحادیې وویل کچیرې د خیبر پښتونخوا حکومت د مدني ټولنې په ضد باندې د تراګرۍ دغه قضیه ختم نه کړله نو دوی به خپل احتجاج ته دوام ورکړي. تر هغه مهاله پورې به دوی و عدالتونو ته نه وړاندې کېږي تر څو چې حکومت د مدني ټولنې په ضد باندې د تراګرۍ دغه قضیه ختم کړې نه وي. حمید سمسور، وایس آف امریکا، ډیوریډو ټلویژن، کوټه.